السلام علیکم، ویلکم ٹو سید احمد شاہ آفیشیل یوٹیوب چینل. تاریخ ہے 21 اگست 2024 وینزڈے ریزر ٹیم دے مزدیگار 4 بجے رکوز دل تک جامع مدرسہ دار التقوا جب بتر دے کے سو جی تو ویڈیو کا دے کہ دے دی سولر دی سسٹم ضرورت ہے مدرسے کی نو کچا سواس کی جی رہے سر اخبل تعاون کے دل تک مشمون دی اسٹوڈنٹوں سبق میں وہ ست کا جاری ادا دے بجلی تکلیف دل تک وہ بلونا میں جو ترسی وہ بجلی میں بھی پاکستان کے دے جگہ مشتہ یہ سولر ضرورت ہے نو کچا سواس کی جی رہے سر اخبل تعاون کے اللہ کو تاج اور سو دل کی خیرات ست کا جاری ہے خیرات کاٹا تھا سو جی ملو السلام علیکم سر جی تقریباً اور دے تو سول ضرورت ہے بجلی سسٹم چکن دیا گاڑ واڑ دے تک بس ټول مشمون دی کې سبق ته نوستي او ګمې مدرسې شنو کوین چې دي او دا صاحب خبره ده چې تاسو ونه کې علي رضوی پر یا خیرات ګټه ده او بیا به تاسو ټول یې خپل تفصیل سره بیان کوي چې هغه څه ضرورت دي دالاندی بیسمنٹ ہے نا ہاں چپل چپل دل تلاندی سو بیسمنٹ پوس چکمون حالو شمون سبق تو نو سو جماعتم دے پوس مدرسہ دلاندی دل تک بالکل دغه شان شبیر بھائی جان راغلی دغه شان نور کم مرګری راغلی کنا ماشاءالله دا تاسو چې وینئ دا تاسو دی مسافرونو په تعاون سره بالکل دا دم له خسته جمعه په دمو خټکی نام نامه کې چې ماشاءالله ګره چمن او دا هر څه اوس بس دالک باندې کې کمی نه پکې کمی دغه دی سولر مونږ ته ډیر اشد ضرورت دی جمعه مونږ چې ودرې یو بجې شي بجلی لاړ شي نو خلکو مختدیانو راغلی یو ډیر سخت ګرمي وي او دغه شان ماشومان ته شپوک شپې کې تکلیف وي او بل ان شاء الله دا غلط سیریا نه لګی چې بر ان شاء الله مو سبا کلاس لګی بر بچت باندې یخنی کی المیر ته لګی نو هغه مو ته سهول شي ان شاء الله سیریا نو لګ ضرورت دی بل دی سولر او بل مون سره دی په زیر ان شاء الله به جام در توفي هم مدرسه ابو توفي ان شاء الله بنات ولې تا خو به ته خو کور کی چې کم ان شاء الله کم کور کی بنات جنکی دی کم بنات دی هغه به دلته ان شاء الله راشد کی بالکل ان شاء الله البته زیات څنګه چې دغه دامه شومان زیات دی دا 130 کور شومان دی ماشاء الله او شکر الحمدللہ فضل و کرم سرا پدا لگ من کے وقت دا دیتا سو تعاون سرا شکر الحمدللہ دم نخیستا زیجو بس تعاون سو کہتا کہ جدو صد کا جاری ہے تا وہ دیتا ضروراتم دے بجلی سسٹم گاڑ وار دے پاکستان کی بجلی میں نشتا وہ سولر سسٹم چوتا بولے کہ دیتا بیل جوان کی سہولات تسوی چاہ بوتا ملوشی کا سبا کی یا دے کے پگی تا کی نینو یا دی پورا دا بندوباس پکور دے رو چاہ سواس کی جیسا خپل تعاون کی او سوجي بس تاسو به خپل غاو کولو واخه زه ته بګی درې چې تا اون سګل چې دا مون په درې سلو کال کې الله جوړ قدم نه خېستا ان شاء الله به کې را سره دا پاتو ولي کې تاونو کې ان شاء الله جوړ شي دا ورزو ال تاسو ته خو به شي دا بس دو بیسمنت تر کوجو دوه مطلب کې و شیلو دوه لاندې کوم چې بیسمنت کې مشمول پوتې کې چې دې به کې دلته کې خپل کې ستاري او سنې پر دې کې سوړ بونځ باسي کوینو سپام پر کې دې کې و دې چې شوټي شي خپل غټو بس کې
دا شاه زبردست مدرسه دا کورم پکې شوشه وې مې کلی خلکو په تاون باندې دا جوړه دا ټوله وینم نوی بغا شوی کنسټرکشن کورس کوم دی بار ټول رنگ بغا شوشه وې دغه بس زم کلی چې کنه دا چې سولر او دا غو بندو باسر ته پکې وښینې دا وته مې مثلا به حال شي مې تا کلی چوتې دا پکې یا دا چې را دوم زیری دا دوم سره نه وې جوړ دې تل تکي و دا غلون دی ریاد او سړي په لحان دیکي هاو سړي دی ماشاالله دلته دا ستور ونی کی کچن یو دی یو ستور دی پدې کې جنازګي کټونه پراتی ماشاالله دی جنازګي خدمت الله دی مونږ نه نور والی استقامت دی تر الله نصیب کی خو دا دا زید دا دا لاندې شاول شوی دی جی خو ان شاء الله کوشش دا کو چې بس شروع به وشي الله تعالی به وجود ورکی هر سکار تا ان شاء الله دا تاسو ویری دلته مرګي ماشاالله دی زیات تعاون کوي دا جنازګي کټونه او دا دا تاسو ویری دی دا ستور دی دا مثال د تور پر دی کې دا ټول بدل دی عمر غری ماشاالله ډیر غټه هادیه او تحفه مسلمان ورو دی پاره رسولي کپنونو ټول تنظیم دلته کړی دی ماشاالله وکیل کپنونو دلته راوړی دی دا تاسو ویني دا بندوباش شوی دی دا ماشاالله یو ورور کړی دی ولله دی جنتونه نصیب کی یو غریب کس وی یا غریب زنانه وی دې زنه وته کړی بسم الله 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 دې رضا دی پاره دا تاسو دی کړی ماشاالله سره دا بس تدفین کپن غری سمون بردا چې کمپیوټر هر شی په کې دی کې بچا چې تاون کړی لا دی ته اجر صبر کی یا غیرت هغه دی ته الله خستا کی په ټول سبب خو نه دی بس ماته تاسو کې خپل دا ماشاله دی ماشومان کې چې کم خوراکه مرا کې چې بخیږي او دا کوکینګ دا پاره د لرګي بندي بس شوی دی تا او دا لپاره چې ان شاء الله چې یو سیز وکب شي چې هغه مطابق استعمال شي بالکل او کنه چې هغه مطابق استعمال شي اوس ماشاالله مسجد کې د سبق درسونو نظام روان دی دا شان دی وډو کوم مدرسې د ازي چې دا ټول لون دی کټینګ شوی دی دا مخامخ تاسو ویني دی کې وډو کې لګ مټیریل راغلی کانی مانی راغلی دی لګ سوټراله دی بده په دنیا پټا کیږي کې په پوسټ په کنستراکشن په باندې کور باندې په کومه دی ها دې شکریا دا کوم ماشاالله په دغه باندې کې وخت کې او دا صرف دی دی زینا ماشاءالله په دې علاقې کې خطر نامې کې ماشاءالله تاسو مسافرونو فندو ډیر برکور کار کړی په هر یو مسجد کې تاسو کو ارادا دي مسافرونو کړی دی بالکل صحیح خپل حق ګورو ماشاءالله کم زیته چې مونږ لاړ شو کم خټک نامه چې دغینه بارو ماشاءالله اوس تاونونه چالو دی خیرات کاټا ده کنه ست کې جاری ده واګه دنیا دی پر باندې دام کوشش مونږ به تر دواګانې وي الله تعالی تاسو په مونږونو کې برکتونه واچي کم مشران کښې نمش په امر کې سملا ټول په املو کې چې سملا مشران کشیان وفا شوی دی الله تعالی دې وته مخیرتونه نصیب کی او بل ان شاء الله تعالی مصیحتونه درکې بس ان شاء الله دواګانی بس دغه دواګانی وکړو درته او بس دغه تاسو تعاون په منتظر ان شاء الله او ان شاء الله الله نه امید تاسو چې څنګه پهله برکون تعاون کړئ ان شاء الله به وکوي ان شاء الله او ساجد په خپل نمبر ورکې چې کانټیکټ کوونه غواړي تاسو سره کنه ما نمبر خې دی بایجان هغه بایجان تاسو راستوي شي ما په نمبر ورستوي چې خپل نمبر وایې کنه خپل نمبر 0340 010 5538 او بل نبشتا کده او جی بل وشت ده 0333 550 1150 بس دا اوسا جی نمبر شلو په دې باندې تاسو کو دې سره کانټیکټ کولای شئ سو کو ستاون کوي مدد نو دې سره ډایرک خپل هغه کوي کانټیکټ نو دوه تاسو به اوسا جی بس صحیح شو دې باندې خوشاله اوسه